پروان ته ولسمشر غني ولي تللی و، هلته یې څه وویل او څه یې وکړل. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د جمهور رئیس محمد اشرف غني په مشرۍ یو پلاوی چې امرالله صالح حمدالله محب او نور لوړپوړي چارواکي پکې شامل وو د پروان ولایت سیلاب ځپلو کورنیو سره د غم شریکۍ په موخه د دې ولایت مرکز چاریکار ته تللی و. ولسمشر غني د چاریکار ښار له سیلاب ځپلو سیمو څخه لیدنه وکړه او سیلاب ځپلو کورنیو سره یې غم شریکي وکړه. جمهور رئیس د پروان خلکو ته وویل نن د ټول افغانستان خلک وایي چې موږ د پروان یو. د پروان درد یوازې د پروان نه بلکې د افغانستان او د هر افغان درد دی. ولسمشر محمد اشرف غني وویل چې په دې ولایت کې د سیلابونو وتلو ډېرې لارې یا سیلبورونه غصب شوي، ونې یې وهل شوي او د موټرو تمځایونه پکې جوړ شوي چې باید مخه یې ونیول شي. ښاغلي غني د یاد سفر پر مهال د سیلاب ځپلو کورنیو سره د غم شریکۍ ترڅنګ ژمنه وکړه چې راتلونکي اونۍ به د سیلابونو له کبله د اوښتو زیانونو په اړه څېړنه وشي او د زیانمنو کورنیو سره به د یو منظم پلان له مخې مرسته وشي. دغه راز نوموړي وویل د پروان کانال به د 90 میلیونو افغانیو په لګښت پاک او بیا ورغول شي. خلک باید د دې کانال ساتنې ته جدي پاملرنه وکړي. ولسمشر غني د ښار جوړولو وزارت ته سپارښتنه وکړه څو د چاریکارو ښار لپاره منظم پلان جوړ کړي. د نوموړي په وینا د اوسني ښار انتقال بل ځای ته ناشونی دی ځکه دلته ډیره پانګونه شوې، خو باید د یو پلان له مخې ښار په نوي بڼه جوړ شي. په هر حال ولسمشر غني داسې مهال پروان ولایت ته سفر کوي چې تازه همدا نن د یاد ولایت سیاګرد ولسوالۍ کې د سیلابونو راوتلو له امله 2 کسان مړه شوي او 3 تنه نور ټپیان شوي. د یادولو وړ ده چې د هېواد په 14 ولایتونو کې د تېرې اونۍ سیلابونو راوتلو له امله 190 کسان شهیدان شوي او 172 تنه نور ټپیان شوي. په هر حال تاسو د ولسمشر غني د دغه خبرو په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه م راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویه بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.